أرمانون يا من خيما خاموشا يا ما يا وخيما هي سوق مي ويا لناشي بس بطا شانتي كسايا مزا ربا سمد حال ظاهر يتا باطن يتا ربا السلام عليكم وعليكم السلام رشكي هنا سنگيت بنتي هوا جتاسو زو بالکل ٹھیک یما اغا زما تاسر ډیر ضروری خبر اوا جی جی اور مزو ریدان مول خو بت پی جانی کنا ډیر نام تو ادا کار ادا او دا غی ہسبنڈ ډیر غټ پروڈیوسر دی ملک سکندر جی جی بالکل سو غی پی جنم سوک نه پی جنی غی جی جی تری دا کال راغلی او ماتا اغی ستاسو کیسه لستلی وا دا غی ستاسو د لیکلو انداز ډیر زیات خوښ شوی دی هغه په تاسو ډراما لیکل غواړي زمانه نمبر غوښتو ستاسو ما ول ستاسو نمبر ورکړلو هغه په نن سبا کې څه وخت تاسو ته کال کولی شي جی جی زه به انتظار کوم زما د پر هو ډیر غټ سرپرایز دی جی تاسو ته ډیر غټ چانس ملاوي دو وال دی تاسو بیا مونږ هیر نه کې ګوري مونږ بس تاسو د لیکلو په تمه ناست یو څنګه خبرې کوي زه تاسو څنګه هیرولې شم جی مننا آو غستاسو د ناول پیمنٹ په تاسو ته زر ملوشي جی تاسو ډیر مننا اس خبره نه دا د الله پامان اوکی جی دخته پامان ریدان مول سما کی سب لستلی دا ما ته ډراما اوفر کئی شکیلا شکیلا د ایډیټر فون راغله وس ریدان مول دغه نه خپل پروډکشن ډراما په ما باندې لیکل غواړي زه دومره خوشاله یم ردان مول اغه چې ټي وي ډرامو کې راځي اغه په ډایجست کې زما کې سب لستلې مو دا اغه ډېر خو خوشي وي دا څه مطلب دی نو اوس به ته ټي وي ته بار ډرامې لیکي چرته ایډیټر اتا سره ټوکی خو نه کوي ایډیټر به زما سره ولې ټوکی کوي زما خو باور نه کیږي ته به ټي وي ته بار لیکي داسم کیږي ها اپی اوس دا خبره چاته و نه کې تر سوچ وخت نه راغلي او ته صحیح وې شکیلا زه چرته خوب خو نه وینم لارا زما خو لا تر اوسه باور نه کیږي چې زما کار دومره ښه دی چې څوک د ټي وي دپاره په ما لیکل غواړي څومره خوند به کوي چې زه به د ټي وي دپاره لیکم ما ته به ډېرې پیسې ملاوېږي بیا به زموږ د کور حالات سم شي سنگ چې زما د کیسو هیروینې ژوند تیروي زه به هم هغه شانتې ژوند تیروم لوی لوی لیکوالانو په شانتې به زما هم نوم وي زما به هم نوم وشي ارمانونو یا وان خیما خاموشا يا ما يا وخا يا ما هي سوق مي ويا کله به کوي ریدان مول زر براته کوي زوی هم ډیر په تمه ناشته ما په ما باندې خدا وخت هم نه تیریږي او دې قتل ما درته ویلو ته به یو ورځ ضرور کامیابیږي او ستاندا ټیلنٹ به پوره دنیا قبلې ما ته خدا هر څه خوب شانت ښکاری تمره ډیره چینلې کولاوې شوې او نوی نوی ډرامې جوړې او د نوی لیکوالو ضرورت دی څه خاص خبره خود ستا په لیک کې چې د ډرامې لیکلو لپاره ستا انتخاب وکړو زما ژوند په یو نوی اړخ دی خلک زما کیسې خوښوي زما لیکل ولستل غواړي ایډیټر ما ته وی چې هغه به منی آرډر هم را لیږي ما ته او دې قتل هر څه سمره په اسانه وشو او خو د کور والا رویه ټیک نه ده زما سره بهر خو می خلک ډیر استایا نه کوي د کور والا سره می قدر نشتا الټه را ته خبرې اوري چې کله تا سره پیسې او شهرت راشي کنه نو د کور والا خو به په خپل بدل شي ته کې لاس ټایم شي وی دی ورزو
دریدان مول فون راغلی نه موبایل ما سره دغه فون نه دی راغلی زه هیڅ خبر نه ده رابشی اسیم ډیر بیزی خلک وی دی اوبه کی کال چې کله فری ویغه هسی ډیره ګرمی ونن حل خراب شو زما اوف ډیره ګرمی وا او په دې ګرمۍ کې کچن کې کار کول عذاب دی الا تو تر اوسه سبزی کټ کوي پخلی به کله کې مورې پخو مې بس الا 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 دا بوتل ما میلمنو در اغوخته او تاسو نیم کړی دی دا مورې دومره ګرمی د زړه مې غوښتو چې وایس کم یو خو ستا ته د زړه ناچاره یم زه الا که ګرمی دا خلک یخی اوبه وڅکي خبره ای بوتل پسو میلاویږي ها ستاسو د نخرو دپاره ما سره پیسې نشته پوه شوې جینۍ شب لاسو خوځوه ټول ورځ به خلک وکې ساتی سه مړې که هر څه دي د شوکت واده به کیږي د فریدې سره یو خو مورې ستاسو په خولې باندې هر وخت د فریدې نوم وي او بله غرور مې د هغه په خولې هر وخت د فریدې سندره وي آنو په دې کې بدیت څه دي زما یکی یو زوی دی هسې هم په ما خو چپې راځي چې د هغه د واده سوچ وکم او دا د نن سبا جینکۍ څنګه چې په کور راننوځي د ټولو نه مخکې خواښي او اندروریانې د کور نه وباسي ځکه خو مې سوچ وکړو چې د خاندان جینۍ راولم لږ خاطر خو به مې وکړي ډېر خاطر به دې وکړي مورې کو تاسو د هغې کیسې ولوستلې نو خبر به شئ دومره ساده نه ده څومره چې تاسو ګڼئ او دې ځله چې کومه کیسه هغې لیکلې ده که نه په هغې کې چې انګور د خواښې نه کمې بدلې اغېستې ده نو تاسو چې وګوره خبر به شئ چې د پریدې په وجود کې یو شیشه که پټه ده او په هغې کې هم انګور د خواښې رویره وه هله په رښتیا داسې کیسې لیکي هغه نن سبا خو تا خو راته ویل چې د هغې په کیسو کې عشق او د عاشقۍ چه کړې وي مورې عشق او عاشقي پکې هم وي کله هو هیرو د هیروین لاس ونیسي او کله هیروین د هیرو او مورې هغه هم د واده نه بغیر ای توبه استغفار توبه توبه جنۍ تا خو زه په بلغم کې واچولم جنۍ لاړه شه دا کیسې دې رور ته وکا چې د هغه د سر نه عشق او د عاشقۍ پیریان کوشي مور رور هیڅ پوهېدو واله نه دی کوم به ورسره اوس خبره غمزه دغه کیسه نجمه خو ویلی هم په دې ډایجسټ کې ده میلاو شوه خوب او جگنو یرا په خوب کې څنګه جگنو ښکاریږي دا څه بکواس دي دا لا څنګه نوم دی نومونه خو داسې وي لکه شوکت سلطان اکبر نو فیلیس دا زول ولمې نو فیلیس دا ورکولاو کې او دن نراشي او د هغې سترګې دننه راتلو سره د چا تا تابانیو تابانیو سره حیران شي دا مخکې څه دي څه بکواس دي دا دا قسمه کیسې لیکي نجما خو وی چې جنکیان لیونۍ شي د دې په کیسو پسې هلو هلو شکیلا زه شوکت خبرې کوم شوکت روره خیر دی دا وایا فریده په کور کې شته شته دی زما ورسره خبرې وکړه مور ضروري خبره کول غواړي ښه زه ورته آواز کوم آپی آپی ستا د پاره د ترور ټلیفون دی ترور براته به څه وایي جی اسلام علیکم ترور وعلیکم السلام شوکت خبرې کوم
تو پل د حرکتونو نه نکلاریږي ا خا ما تا ته یو ضروری خبره لپاره فون کړی دی دا سرکاری خونه چې تاسو مهمه خبره کول غواړي خزا پریک دا هغه بیگاش په ماستا لیکل کې سوال وستا نځو سو کما ما بس دا تاسو کو چې ستا په کیسه کې دا نوفل څوک دی خا نتاله دا مهمه خبره کول وزما سره ا نوفل یو خيستا تعلیم یافتا مالدار او اوخيار الګ دی ما خو خوي زما دلته زما د کور په خوا کې اوسېږي غټي غټي بنگلې دي گاڑی دي دا پورا دا کرور درته هم سوې ما ته ټوکې کې کنه زه خبره ما چې ستا په مالت کې دومره تعلیم یافتا او مالدار سړی نشته دی که ستا بکواس بند شه نو زه دا فون کې دمه ستا کیسه زما ملګری ملوسته وا هغه ما ته وی چې ستا په کیسو کې ډېر عشق او معشوقیانې وي اوف زما خدایا دا څه رنګ جاهلان دي ما خو بس هسې وې داسې کیسې چې لیکې نو خلک به مونږ پورې خاندي داسې خبرې خو جن که زمونږ په خاندان کې نه کوي کمې چې ته لیکې او که دومره زیات هلو هلو خدای خبر چې دا پریشانای به کله خلاصيږي د بانک کیس ورکول دي د بانک ناغستلې قرضم رات عذاب جوړه شوې ده او دا ځلې خرچې هم ډېرې زیاتې شوې دي سوکم تومره د بچت کولو کوشش کومه خو ګرانې دې چې رسته رز زیاتېږي د کور خرچې نه پوره کیږي بس الله پاک ته هر سړی د بانک د قرضې نه محفوظ ساتي نو موږ خو هم قرضه په مجبورۍ کې اغستې وه دا کور چې ما غستم که قرضم نه غستې دا کور غستې چې مونږ سره د کستونو پریشانی دا بینک والا خاطر خو هم نه کوي کنه دا چا اغا زما کمیټي به راخی جی په روانې میش کې سوچ خو می دا کوو چې د جمیله داج د پاره به والی جوړې کمه خو اوس تاسو د بینک کیس ورکوئ نو بس روان کال به کستونه ختم شي د بینک قرضه ختم شي نو مانځغه به مي لږ په سکون باندې شي چای را باندې اوس کلګ راوړمه بس د چایو پتی ختمېدو والا دی بیا به راوړې بس هر څه ختم شو په کور کې هیڅ هم پاتې نه شو شازاد گئی جی نن د لوخه وینځلو ډیوټي ستا ده کچن کې ډېر ناولی لوخه جمع شوی دی ورشه لاړه شه وینځی یار سهار زما د انګلیش ټیسټ دی اول نه زما نمبر کم راځي په انګلیش کې نو زه څه وکړم ما خو دې خپلې برخه کارونه کړې دي ما لا اسایمنټ هم جوړول دی وس نو تاله دا خیال اوس راغی په ناول لیکلو کې دومره مصروف وم چې سټډي مې ډېره ډیسټرب شوه هسې کته چرته انګلیش کې فیل شوې نو ستا به څومره بېزتی وشي کالج کې بټول خلک سوي نام تو ډایجسٹ رائټر په انګلیش کې فیل شو یی رتا څه خبرې خو ما کوه بس انګلیش زما کمزور دی زکه چې موږ د ګورنمنت سکول نه سبق ویلې دی بده کې زما څه قصور دی اپی ته ټینشن ما اخلاص تا د برخه لوخي بزو انزم رښتیا سم رخه ته وړي ثانک یو تا خو نه پوره زما یو کار هم نه دی کړی اپا تا چرته چا کار کړی دی صحیح ده بچي په دې کور کې څوک هم زما پروا نه کوي دې دوه قصې سولې کلي د هر چا په خوله باندې فریده فریده دي هم دې کارونه کوو دل آرام ورکا بیخي داسې خبره نه ده سبا دا اپی ټیسټ ته زکه ما غي ته وي او سحر اساینمنت مال په هر حال کې جمع کول دي جنه کو خو جمع کړی دي د سور زونه او خبرم د هر څه نه خبرم زه خو زم لو خینزم زما د بار بچي جوړ کی خامخه ثانک یو مور آغا نن د پخلی سره بار نه کباب راوغواړی ډېر زړه مې ورته شوی دی
د میش په اخره کې ست نوې نوې شوکونه پیدا شو یو پیسې نشته ما سره په دې نه پویګم چې دا پاتې پنځه ورځې به څنګه تیروم ورشه وګوره چې څوک راغلی دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام د فریدا انور کور داده او جی دا دغه مې نړر راغله ده منی اورډر جی څوک دی فرحان مور ډاکیا ده ډاکیا جی دلتا جی موري موري د فريدا په منی اورډر راغله ده منی اورډر پورو 2000 روپۍ 2000 روپۍ چرته چې هغه کیسه لیکلی وکنه دا غزینه راغلی دي ما تاسو ته ویلی وکنه چې زما پیسې راتلو والے دي اوس به چې څومره کیسې لیکم دومره پیسې برازي اسی ته دې منی اډر راتلو په خوشاله کې یو دعوت پکار دی ولی سمو خیال لې نن شپه بریانی او سیخ کباب آو پدې باندې خو به مونږ خروټه اخرو خاصه دې لیکوال جوړېدل څومره فائدې دي پکور ناستا باندې پیسې راځي کنه او پکور ناستا ناستا راشي ډېر مهنت پکاوي پدې کې او هڅه هم د هر چا د وس خبره نه ده چې رائټر جوړ شي او فارغ خو پکې دی روي آیډیا بیګاله پیزا راغړو سا هغه کیمی والا ډوډۍ مور هغه د کیمی والا ډوډۍ نه وای پیزا ورته او چې سم دي مونږ نه خروجی نکو دا سی به وکړو مونږ چاکلیټ کیک راوغړو ډېر خوندور وي هیڅ سچت نشته د دوه فزول خرچي دوزر دی شل زر نه دی چې خو دې خو به خرچه کوي اپی ته نور خپل خپل کیسې ولیکه چې نورې پیسې راشي چې مونږ لپاره شاپینګ وکړي آو اپی آو او وبلیکم مازغه می دی کمپیوټر را دے زجی نه پیسې راکا چپ چپ موري کی خو را غوړې شي پیزا توه یا کنه دسو و مور دا وسو غلی شي مور پیزا غلی کې موري خان د کیسولی کولو پیسې ملاويږي هسه څومره روپۍ به ملاو شوی موري زه څه خبر يم زرینه خبره کوله 2000 ملاويږي ملاو ورته نشي لند کاته دسه د سلور پانو لیکلو 2000 روپۍ دا څه خو به هر سړی خپل کارونه پرېږدو کیسې لیکل و شروع کی موري تا نن هم درشته خبره او نکړه مړه صدر ته ویم په گاون کې څوک په حق رسیدلې او نو انور هلته تلو نو تاسو به مامي سره خبره کړې و نو مامي دې کله داسې زما سکه ده د رښتي چې کله هم خبره کوم نو د خپل رور سره به کوم بس ته هم داسې په تمه کې کینا واغه جنې بدلا سوزي داسې کم د سرو غمی لګي دل دیږي کې چې دا غي د پاره دومره لیونی ته یاره کومه داسې خاپېره ده یا بیا د ملک شاهزادګې ده چې داسې پسې خوارې چې کلم ګورې نو د فریدی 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 نوم دې پخله ده پس هم خپلی خو خبرې نه کوي کو دې کور ترغ نو سر به چورلې پټولو ته په منس کې خبرې مکوا خدای خبر چې ولې د فریدې نه سوځي مور تاسو ورته ګورئ بس ما وې مور کزا واده کوم نو صرف د فریدې سره بکوم ګین نه بکوما زمړه معاف کا مونږه اوم قتل مورې د فریدې جادو په سنگ چلیدلې دي خپل خويندې ورته هم نخ کاریږي ته خو ښکاریږي چې روټې نه خوري بدبختي په لاسونو کې دي زور نشته کوله کاری موسم هم خدي تو ورشه د مور سره دی ولې نکینه دلته ولې راغلی ته نو دلته سدي وړو ته سبق خیمه زو نو پدې سکیږي زو او واړه ډیسټرب کی ګو شوکت ها د کله نه چې تا کیسې لیکل شروع کړی دي کنه ته ډیر نه زکه شوی مال پی غورو نه مرکه زما د کیسو کیسه خود ته داسې وې چې لکه چې بانګې درا لیکي بانګې درا د شاعري کتاب دی او زه کیسې لیکم خو ستانه خو زه هم دغه تمه لرم ته بخپل د کورس یو کتاب ریفرنس راکې ته د احمد فراز او مزر حیات صاحب د کتاب ذکر هو کولای نشي د احمد فراز او مزر حیات څوک دی اول زل استاد خلینه د لکان نوم اورم سمشا اوف توبه ده
کیفے دے پاس کڑے ہو کنو نتو بخبر شوی وی چے احمد فراز اور مظہر حیات سب سوک دی پتہ نشتا ہیلو ہیلو رشکی ہینا خبری کے جی زو رشکی ہینا خبری کوم تاسو سوک زریدار مول خبری کوم جی جی سنگی تاسو زب بالکل ٹکیم آغا ماستا کی سلوس تلیوا جی اغما تا بنتے ہوا جی بیلیو ما تا کنس تاسو پلی کس پارک کاری اسو خوڑیر سینر لکوالانچ تو خوز اما خپل ذاتی رائے دادا چی دا نوی کل سرا یونیک آئیڈیاز او دا ڈیفرنٹ کار کولو انرجی وی زہم دا سے کانسپٹ لٹو ما چی اولسی اگوری اخپل کشالی ہیری کی تاسو خو خبری کنا چنن سب آنی دور کی انٹرٹینمنٹ بلکل ختم شوی دے مونگل تاسی انٹرٹینمنٹ ور کول دی چی دا حاغین دا خلکو ضرور نخوش آلشی او حاغوی ہر ہفتہ ہم دا حاغی انتظار کی تاسو پو حشوی کنا زی سویل وارم جی چیز پو حشو ما سب انشاءاللہ دیر محنت کم تاسو نمائیو سکوم دا خو ډیره ښه خبره ده بس د خپل هزبند سره ستاسو کور ته راتلل غواړم او بیا نور ډیټیل بم ډسکس کو او کانټریکټ بم ساین کو تاسو خپل ایڈرس ما ته SMS کې جی ٹھیک ده زو ستاسو ته اوس ایڈرس SMS کو ما ٹھیک ده رشکی ہے نا بیا ملاوی گو اوکے جی ٹھیک ده اللہ پامان هر یو منزل تاز او رسما دبلتن نن دیکھنے شکر دی شکر دی شکر دی ردا انمول فون راغلی و سر ردا انمول او هغه زمونږ کور ته راتلل غواړي او په ما خپله ډرامه لیکل غواړي یو منټ یو منټ یو منټ ردا انمول هغه اداکاره هغه به دلته راځي په تا باندې خپله ډرامه لیکل غواړي خو زمونږ کور خو د هغې قابل نه دی کم ځای به کینو هغه یاره څنګه څه انتظام به وکړو دومره غټه اداکاره ما سره بلاویدلو راځي زما خو تر اوسه باور نه کېږي دومره غټ او پوهه لیکوالې پرېښودلو نو هغه خپل ډرامه په تا باندې ولې لیکل غواړي دا غي خوخه ده چې هغه خپل ډرامه په هر چا لیکي او هغه دا هم چې زونه وی خلک مخې ترا وستل غواړي خلک هم چینج کتل غواړي او هڅه هم یو وخت راځي چې منې وی خلک د زړو خلکو زګې واخلي ستاسو خیال دی بابا مور برزا شي چې ته د هغه سره تراس دی ته پوسټ یو کا مونږ به هغه رضا کو خا تاسو به رضا کوي او هغه به پخلا شي کنه کوشش خو وکاو کنه یارا په کوشش کولو هر کار کیږي تا چرته دا سوچ کړه چې چرته هغه تل تراله نو هغه بس مونږ په حق لا څه سوچ کوي ستا قصې په لستلو لستلو په خوده خبر چې هغه به استاد څه ګڼي چې هغه دلته راشي او تا په دې حال کې وګوري نو هغه په ډېره زیاته خفه شي دا هغې د اپي د کار سره کار دی اپي څه کوي چرته اوسېږي د هغې سره څه تړون نشته او هغه هسې به هم پوهېږي که نه چې د رایټر لیکلې کیسې د هغه د ژوند نه بیخي بیلې وي دا خو ده ښځه بیا بابا او مور خبرو وسنه وسنه چې کوم ورځ به هغه راځي که نه په هغه ورځ به یې خبر کړو دا سیده تا هغه رایټر سره خبره وکړه او بالکل مې وکړې هغې خپل ایډرس هم راولېږه ما ته تھرډ کلاس ځای ښکاري کوم دی چې هغه اوسېږي نو تا څه ګڼله خبر یې د هغې کیسې لوستلو نه پس خو څه ناشنا خاکه جوړېږي همدغه خبره ده چې څنګه ښکاري هغه شانتی نه او د هغې سره د کانټریکټ ساین کولو څه وشو هغه خو تیاره ناست تر څه ټایم هم کانټریکټ ساین کولی شي نو ته داسې وکړه د هغه قصې سمری مال راکړه چې زه یې د چینل سره ډسکس کړم او ټیک ده سمری اسې زه په خپله هم لیکلی شم د هغې چې کومه نوې کیسه پبلش شوې ده هغه زما ډېره خوښه شوه د هغې سمری به جوړه کړم که دا ډراماټایز شي نو ډېره ښه ډرامه به جوړه شي مووی کومه لیدل غواړې هر یوه کوي او دا ریدان مول تاسو نه ملاوی دوله راځي او ارمان چې تاسو کر درتلې شوې ستا کورم دمره لره دی او بلخوا زما کورم راغلی دا هیڅ خبر نه ده چې کله زه ډرامه ولې کم کنه او دوی سره مې سلام دعا سیوا شي نه زبې تا هم ملاو کم دا سی اوفر هر چاته نه ملاوي کی شکر دې چې مونږ په هغه زمانه کې نیو پیدا شوی کله بچي یو چینل سمره بور جن به وکنه پټولر وس کې بس صرف یو ډرامه وا او هغه بم د خوخي نه وا او تو یې ګورې زو سمره زبردست ډرامه لیکم هیرو بسو کخلی
هيرو ايان جنيد باخلم پرختیا او او هيروين يرا اداکارا زوئے مچی ینگ او خیستا جنی بی ارمان چیز ستارا ڈرامی هيروين جوڑا شوی وی ینگ او کلی خو زمیم خو زما کوروالا با اجازت رانے کی زما رور خوبا مالا پا مرے زورو کی دا کشالا خو زما سره هم دا لا تر اوسه ما مور او پلار ته نه دی ویلي هغوی ته به هم زما په لیکلو اعتراض وي په لیکلو والا باندې څه اعتراض کیدی شي رایټر خو چاته ښکاري نه کور کې په ناسته باندې ټول کارونه کوي او دا هم دا او ریدل می چې ټی وی لیکوالو ته ډېری پیسې ملاویږي اوس په ته پیسې هم کټي او مخ کې بمځي یرا زما خو زړه غواړي چې نن ولیکم او سبا یې وچلی هلو رشکه هینا زریدان مول خبرې کوم السلام علیکم جی ماو پی جن دی تاسو نن ته په کور کې جی زه هم دام کور کې اوسم ما ستا د کسی سمری جوړ کړه چینل والو ته به لګم چې هغه ما ایډیا راکی هسه زما باور دي چې ستا کی سبه ډیره خو خشي جی جی ټیک دی خزه ټیک د بیا ما هم ملاوی ګو ضرور زبستا سپته بناسته ما او کی جی د الله پامان ټیک دا د الله پامان ټول کورس خاپروت دی مور موري مور کوم دا مور آو آو سو شو مور هغه ریتار مول ده کنه ټي وی اکټر ستا چې ډیره خوخه ده آو هغه هغه ستا د پلارم ډیره خوخه ده هغه زمون کور ته روان ده آو س هغه دون غټا اداکارا ردان مول هغه مونږ کرا ولی راضی مور هغه ما سره ملاوي دل راضی ولی ولی ته چرته وزیر ایسا مرزو چی با کم ڈائجس کی لکم کنا دا آغا زین آغی زما کسی لی دلی دا آغا با ما ڈراما لکل غواڑی دوم رلو یا دا کارا زمونگا کورتا برازی دا غیر اتلو پا خوش آلے کی بیا مونگلا بدو بس انتظامات کول پا کار دی کنا دوم را حرسا یوازی یوازی دو کرل تا تا چا اجازت در کردی دا ڈرامی لکلو ها موری جستا پلاس خبر چینو سبا کی گی موري هغه خو صرف سکور ته راضي کنه ډراما لیکل خو لا لري خبره ده تا پلار ته خبر شو کنه یو نوی مصیبت پر راشي ولی به مصیبت راشي د بابا خو هم خوخه ده ولی ته هغه ارمان بری چې وی ګوري او خوشاله شي او ته چیو بندو بس خو بس د سیو کما خا او زبا جاړو پوچاو کما او د بازار نو ټول سامان به زر اوړم بیکری کې هر څه ملاویږي پیټیز چکن رول او چاکلیټ کیک هر سره ملاویږي هیڅ سجت نشته دی بس لغونی کې نیمکو سموسه راوړی Yes! Yes! Yay! Oh, dear, what do you want to do? I don't know if you have any money for the writers. It's a good thing. It's a good thing. Yes. I'm going to go to the jammy street. Hmm. Now, I'm going to go to the jammy street. I'm going to go to the jammy street. Yes. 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 د جمیله داج د پاره هیڅ ما د پوښونه چې څنګه ملمانه لاړ شي دا به تیو باسي او مور ته بیا پیټه کې کې اکدم مور تاسو ولې فکر کوي اسې هم کنه غزاړه د زې زې نشلې دلیو هیڅ نه بالکل ټیکو ته دومره غټ محل نه دی چې هر سیس بغوروي لګ ملمانه سره تل شروع شي چې هر شی تاسو ته خاورې ښکاری خو ګورئ هر سیز احتیاط سره پدې کې دی چې شیشې ماته نشي چرته مور منګ زنګل یان خو نه یو من خبر یو چې چه بسنګ صف کو شزونه بسنګ یک دو تاسو بیخی فکر مکوي هر څه بټک شي زنګل یان خو یی یعنی هر شی په پدې کور کې روغو مور دا ټول شزونه ستاده داج دی زما په خیال پنځه شه دیرش کال خو بزاړوي نو تر کبه پوري به سلامت وي یا الله دا جن کوي هلا شکر کوي چې الله دومره مرا کړی دا ډیر خلکو ته خدام نه ملاویږي رب زمت حال یہ محرم تا ظاہر یہ تا باطن یہ تا رب زمت حال یہ محرم تا ظاہر یہ تا باطن یہ تا رب Thank you.
له زر زر لاس خوځه غي براتلو والوي سوک راتلو والدی سوک مل مرازی جی اغه د کنه د ټي وي اداکارا ریدان مول اغه فريدي سره ملاوي دول رازي ریدان مول د فريدي سره ولي ملاوي دول رازي اغه فريدي یو کیسه لیکلی وکنه اغه خوخه شوی و نو تاغه په حق له خبره کولو لرازي زنو نن ټي وي والا رازي سبب غډې دو ال همرو غواړي ها دا فريدا کم زيدا چا هغه له اجازه ورکړې ده دا هر څه کولو د پاره فريدا فريدا خبره واوري اغه ته چرتکار نشي اوسو ګوري کنه دومره غټه اداکارا خپل منکر رازي نو راتلو ته پری دی کنه پلیز اول به د ډایجست والا فون نه راتلو وس ټي وي والا زمون کور ته راتلل شروع کړه ولي بابا ما خورته نه دی غکړی اغه په خپل را روان دي بابا راضی دی کنا اسی مونگ دایی ڈرامی پا شوق باندی گورو اس پرا پسی چمگا اونو والا قسم قسم خبری کئی اسی ام اداکاران سو خن گنی لوری بابا دا زڑی خبری دی اس وقت بدل شوی دی حسی هم دیر دان مول ڈرامی دیر پا شوق کتلی کی گی خلق دیر خو خوی او بابا ٹول با آریان شی چی دوم را لوی اداکارا ریدان مول زمون کر راضی وارا سی خبر کوی گوری کنا د چا مل مستیا کولو کې څه بدیت خو نشته دی او بیا د میلمنو په راتک په کور کې برکت پیدا کیږي او بابا اوس خو د هغې د راتلو وخت هم دی اوس چې سمدستي هغې ته فون وکړو منع کړو نو ښه به نه لګي که نه بابا یو ځل یې راتلو ته پرېږدئ که نه پلیز بابا یو ځل بابا پلیز بابا ښه ده ټیک ده اول او اخري ځل بس بدے وڑو وڑو کسو کی بکم سے گورے تا درش کے ہنا کور سمرا کنجسٹڈ زے دے پتہ نشتا چی داخل اک دلتا کی سنگ اسی گی تا تنگی کسی او کچو پاخ کورونا او ته د سکروټو په غر کې هیره لټولې گیای هم په سکروټو کې هیری لاسته کیږي او څوک سوچ کولی شي چې په داسې کالونۍ کې دومره خلی کلو والې جینې اوسېدی شي اسې د دې خبرې کریډټ خو ماته ځي حقیقت دی دلته ودرو په ګس لاس باندې چې ایډرس ته پوسو کو السلام علیکم وعلیکم السلام یار د دې رشکه هینا کور کمزه کې ده رشکه هینا تل ته خو زوک رشکه هینا نه اوسېږي تاسو یې صدا ناری نه نوم واخلې رشکه هینا کم چې په ډایجست کې لیکل کوي نه سر دلته بچا کې دومره عقل نشي چې ډایجست لکې سی لیکي اې دې شي تاسو به درک شي وي نه نه پته خو د دې کالونی راکړې و یو منټ هاو هارون نگر کور نمبر یو وشتم او کوسه نمبر شپږشتم جی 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 آغا کسی طرح شکل نو دست کرتا تنشی نده چو ماس سره دا کور ده سیشو دیره منانا دیره منانا رازی سوک رشکی هیناشتا السلام علیکم وعلیکم السلام رازی دن نرازی آپیستا میلمانا راغلل السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو رشکه هنائے جی راضی کنا دنا راضی پلیز جی راضی السلام علیکم وعلیکم السلام راضی پکور لټول کی څه تکلیف را پیښ نه شو کنا نه نه څه خاص نه تاسو جوس واخلئ کنا جی صبح واخل مننه السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم السلام د فریدا پلار یم زه فریدا زو فریدا رشکه هنه په نوم باندې لیکم کنه همزه یم او ها ستاسو ډرامې مونږ ډیر په شوق باندې ګورو مونږ سوچم نو کړي
تاسو به داسې یو ورځ زموږ کره راشئ. دا ټول هر څه ستاسو د لور په وجه ممکنه شو. رشکی هنا، زه پوښتنه کول غواړم چې ته انسپایریشن د کوم ځای نه اخلې؟ زه انسپایریشن خپل د خوبونو نه اخلم. او ستاسو لور ډېره ټیلنټډ ده، او زما باور دی چې دا به زموږ د ټی وی انډسټری لپاره ډېره فائدمنه ثابت شي. زمونږ په خاندان کې د جنکو دا کار څوک نه خوښوي. یاره، تاسو د کمې زمانې خبرې کوئ، اوس وخت بدل شوی دی. ډېر شي رواجونه او روایتونه د وخت سره بدل شي، او بیا او هر کس ته دا حق دی چې هغه د خپلې خوښې او د ټیلنټ په حق لکار وکړي. بالکل، او موږ ډېر د لرې نه راغلي یو، ځکه چې ستاسو د لور لیکم ډېر خوښ دی، او موږ خو دا غواړو چې دا زموږ ډرامه ولیکي. او دا خاندان چې برابرې ملنډي کوي، د هغې جواب به څوک ورکوي؟ تاسو به ورکوئ؟ ګورئ، ټی وی انډسټری ته د ښه لیکوالو ضرورت دی، او د چا د ټیلنټ قدر ونه کړی شي نو د هغه سره زیاتې وشي. او بیا زما خیال دی چې موږ دا ټولې خبرې پرېږدو او په دې سوچ وکړو چې په دې کې ستاسو او ستاسو د لور ګټه ده. ګټه؟ تاسو ویلی شئ چې څه ګټه ده؟ جی بالکل، ستاسو لور ته به پر اپیسوډ 5000 روپۍ ملاویږي. مطلب دا دی چې د هر قسط په تو 5000 روپۍ ملاویږي، او کله چې دا دویمه ډرامه لیکي نو موږ پیسې سیوا کولیم شو. ازر ته غږ کړه. ازر، تھینک یو. دا ایڈوانس دے 5000، صرف ایڈوانس دے، پاتې پیمنٹ به ورسره ورسره کو. رب سمت حال یہ محرم تو ظاہر یہ تو باطن یہ تو، رب سمت حال یہ محرم تو. مورے پما بیخی خان لگی چې هر سپک د سړی په خلبان دی فریدی نوم وی. اوس داسې کم سپک سړی د فریدی نوم واغیستو؟ مورے، اوسم زما ملګری د غې نوم اخلي ما پورې خان دی، او که سبا چرته هغې ډرامې لیکل شروع کړل نو د هر رنګې سړی په خوله باندې به هغې نوم وي، دا په ما بیخي ښه نه لګي. آی زما خو مدام دا ارمان و چې د شوکت واده ستاسو کره وکم. نو بیا ټیک دی که نه پا، بس نن نه جمیله ستاسو شوه. آی د جمیله د کوم ځای نه راغله؟ زه خو د فریدې خبرې لا راغلی یم.